ci daaji seeba da sorry docteur saibe ci gam neenu docteur saibe ci gam neenu kama la deer ziat badi ci yere ji ci tariste wa ci leero da de zaka ci porun da ci karu shu ci amanga khorake kara zatelio ma aw di mizan sara gutriu so ta post la vargaliu no دوی چې دا خزي چې وی کنه دوی چې یو دل په خبرو شنه بیا په مشکله باندې خبرې خپل ختمي او ختمي نو بنګه رخصتي راوغه شته چې ګاډي کې نه سمه او زه ما دوی ته زر راځي بس ګاډي مې سٹارټ او زه اوس اره نه وام او دوی په خبرو باندې خپل راشي وی اخر کې دوی ته دا ټول خبرې چې کم منو دا پاغه رخصته کې وته راځي چې نیمه ګنټه پاغه باندې لګي اني پلان یې چل شو اني پلان یې څنګه شو اني دا غې کوتن کله دا زم په مخ کې د سړو په مخ کې چې کمی لکه یو خپل پټي خبرې وکړه چې بیا چې سړي هیڅ پټي خبرې نه دروازه کې ټول سړي موري و دا دې دروازه کې برکا غشتو ټایم کې نه دي دا ټولې خبرې کې نیمه ګنټه درې په وخت نه شست اخري په وخت نه دلته بالکل جی دا بیا رنگونه شروع شو نو رنگ سره وې دا دروته ما بس ماوي زسې شو زما کولې زناستیم لاس نه دا پکې بیا تیر شو او ګیټ سره خوا کې نو بس دا کا دې نه نو خو بس سم نشته